تچا سر راغلی دانتا سر راغلی دې دې تاسو مصاله دا شرما تي هه مسر مې ګرو ګرتا نو صداي چې په ریډيو د خلک خو اوري نوم دې صداي نوم خو راته وای ګر کوچو کوچو نوم دې راته وای نوم دې صداي ابو سفيان ابو سفيان ابو سفيان ته تبي ماروي کا سو ګر ها ابو سنگ ابو دې چې بیمار شي به روپي چانه خپل پیسې بچانه خپل مزوري بدل لسو کیا دبل ما شو حبیبہ ھسپتال اسپتال کې موجود یو په حبیبہ ھسپتال اسپتال کې دا چشات تاسو کوم کسان ګوره کنه دا راغلی دی حبیبہ ھسپتال اسپتال لای واری بیا دوی سره به خبرې طریقو چې دوی تاسو سم سره دا او د حبیبہ ھسپتال اسپتال نه دوی چا خبر کړی دی او څنګه علاج شوا دی نو دا څه کوشش کوي چې په ورشو او د ټول خلکو سره یا چې څومره خلک دي سره څومره خبرې کېدلې شي چې دوی سره خبرې طریقو وګړو کتونکو دا یو مشر موجود په ویلچیر کې گاڑی کې موجود دی سره لګي خبرې کومه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو صداي اشرف الدین کوم ځای نه راغلای دلته په خبرې ما په خبرې تاسو څه مسله ده ما ته دی خېټه مسله ده خېټه مسله ده خېټه مسله او دا گاڑی کې ولې ناشته ګرځي دا نه شي بل څه مسله ده کو شو خپې یو نشته کار دا خپ نشته نشته دا خپ د نسنګ کټ شوې دا خپ یو درې کال کی کټ شوې شوګر کې جی کړه شو شوګر د وځ کټ شوې دا د وځ کټ شوې دی ها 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 او جی لکه شوګر درنا دا اکثر داخل کو نه دا لاندې ګوتی چې دی کنه دا متاثر دا خراب شي وي کنه ګوتی خراب شي بیا ډاکټر صاحب کټ کوه ها ها جی ها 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 اوس اوس یو سترګه دا خراب شوې دی دم شوګر کې دا شوګر خراب بل سترګه صحیح کار کوي دا صحیح کار دا اوس خېټه بارا کې راغله د سترګې بارا کې خېټه بارا کې راغله او جی خېټه زما سخت دی تقریبونه تیر کړی دي ما ډیر بس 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 پدې روټه په خېج بس او جو روټه په دغه د کوم چې د استاد خېټي مسله خېټي څنګه مسله وکړه ته مسله جی دوا پینځور د پس متیا د زوکم او هغه د دې طریقې سره کوم چې سړی او دوه ماشومان وروړي دوه طریقې سره سخته قبضي دوه قبضي به خلګه مطلب له حاجت نه راځي حاجت نه راځي دا مسله څومره وخت مشهور دي دا مسله اوس لګي وخت دی او کال نیم کیږي او کال نیم کیږي دې د پاره چې ته علاجونه کول اوس دې عالم دا چاره ته خپل تر راغلی کنه لګا نه نه چرته نه ویتل نه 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 مې نه کړې لګا ډاکټر نو سم سره چاو نه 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 مې چاو او کنه سړی زړه وځي چې بل کوم کوم ډاکټر باندې بالکل جی بالکل بالکل جی ها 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 الله دې بس تاسو له صحت درکا الله دې خکا او نو خلکو چا خبر کړی ویتاو کوم دې دي نه چا خبر کړی دي دي نه دل عرب تیرې کوم را تیرې کوم دې بوټ ته مې سو کته ودرې دم ما را دې له کوش تو خپل په خوده راغلی او جې دې سي مسله ده زه الله دې خکا کتون کو نور خلکم راغلی دې سرم خبره طریقو دا یو مشرو چې په گاډي کې ناس ته والله کدي پته وځي دې خپم دا سده والله دې ولا صحت ورکه دا بقایا کومه مسلې چې دا مسلې دې الله ولا خیکا چې دا مسلې ختم شي زګه چې اشته مسلې دا خپې کټ کېدل او دا خو بکې راغلی راغلی دي خو چې دا کومه مسلې وس دغه مسله دی الله ختمه کا السلام علیکم السلام علیکم سلام تاسو نوم څه دی رمضان او شروان نو شروان کوم ځای راغله دا غړې شوکه درنه سم مسله تا ته زموږه بچی نشته بچی دې نشته وادي څومره وشو تقریبا 15 16 خلک کی پنځل اسکاله یو دای چې بیخین کیږي یو دای چې کیږي کنه بس نو کیس د سیمې مورانو لګو شي خو هغه او نو بچی نه پد سیمې لاو نشي به ټیم به ځای کیږي بس څومره بچی ځای شو یو ولادت به ځای به ځای شي خو لګا مکمل لک اسو نو د سو کې دې بازې زنانو غوینه ترخې چې ما شوم شي غینه بعد به ولوینه اغستنه وایي دا ټرام سي پر بالو کې نشه راټار د دغه بعد په دې ډول باندې خبره مبره ته وولې دي ها ها نو مې ته دلم ورچې ته سلاب سکي الله دې خیر وکړي الله دې خیر وکړي په دې ډاکټر سي نمبر مې راښته یا مو نه مو راته نو مې نه مو کوسو ورته ټیسټ نو کړی به ته انتظار دی ها ټیسټ ور کړل دولا او څنګه ډاکټر سي مو نه څنګه وکړل نو خو سيو کوم ماشالله دې نو مخې وبتا سو خما خان نور نور ډاکټر باندې ګرځېدري شانو بنا خلو کنه چې بډې ډاکټرانو ګرځېدلای ماشالله اخلاق هم خو دې په سره ته ملایږي مو سره سره دا څو خبرې ختم پوهږي دي چې څه وي څه نه وي دا د مسلې سره ډېر ډاکټر دا چې موږ مخامخ شي هغه بس بس پیغام ته نه پیګي په خلار کې نه نو په اختر دا چې سړي سړي پښتنو کې تاسو سره مسله ده صحیح دا هغه خپل مطالبه غته پیښ کړي هغه مطابق به علاج ملي چالو کنه نو دوه ماشاءالله الحمدلله دې خپل تمرکز دا سو ټیسټو مسلو مسله راغلي نه دي نه نه راغلي ها نو دا بیان خپل پړې مخې وړي اوس په لاله دا بیا راغلي ما ها نو دوه ماته ان شاء الله الله بخير کې خدای بخير مسله نشي صحیح ده زالا دې خیر وکړي الله دې تاسو له اولاد درکا او اکثر دا د جکو خور ولا مېریږي چې سړی بل واده ورګه زالا دې الله دې خیر وکړي الله دې تاسو له اولاد درکا کدون کو مخکي نور مریضان دي هغه سره خبرې ترې کوم چې دا د حبیبہ ھسپتال اسپتال راغلي دا د ځوان پکې کوم ځین راغلی السلام علیکم وعلیکم السلام شفای ډېرې ده نوم دې صداي چا سره راغلی یواز راغلی کنا ملګری سره راغلی که خپل بیماری که څوک دی بیمار یواز راغلی دا کوم سره راغلی
لگا گاونڈی دومره خیال دے سره جو سره بس ما ده پته دی راغ یا ته ته سره راغ لیا دا خو دلغه بکارو سره دی وا چای ځان سره راغ او کړه زټیګه د سره ما خبرم شو غزو سره سره مجبور نه خبره دوه کړم وګونه کوي او خندا خو په بیغمی کیږي کنه جوړ ډیر بیغم یا او تاسو ټیسټ ورکړی چې سړی ما ټیسټ ورکړی وی مشل منټه څنګه مساله څنګه دا مساله خو ان شاء الله خیمه مخکې یو مخکې راغله ما در سره خبرې شو فرق راغله کنه هغه فرق راغلی جی عبد الصمد بن احمد شو خلاص لګړی فرق در کې راغله الحمدلله مساله څه ده مساله خلکو ته بیان مساله پټ وی او اسابو مساله وبرګه شروع پدی باندې خبر نو کوم ځکه چې تاسو سره ما خبرې شوې وي کتونکو د پته د کتونکو کې غواړي یا ورېدونکو غواړي چې حبیبہ ھسپتال ھسپتال نه علاج وکا نو د دوی د رابطې نمبر دی 0313-985-1110 0313-985-1110 دا مریضانو ګورای دا څومره مریضانو چې کوشش کوم چې دوی سره خبرې ترې وکړم دا یو ځوان راغله دې سره خبرې کوم چې دا د کوم ځای راغله دې ته سم سره السلام علیکم و علیکم السلام تاسو نوم څه دی زمانوم د اجاز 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 کوم ځای راغله زرا غلې هم د سوات نه خو زماره خبر بد بدري منټل چې په تفصیل باندې خلک کړو کړو تفصیل سره خبرې وکړو ځکه زه تقریبا د نشپاله سم اجتماع کې لکه دلته کې راغلم لاول زما د مور سره زما مور مونږ لکه په سیمه ج ہسپتال په پشاور ہسپتال په هر ځای باندې زنګونان د پاره وګر زول جی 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 خو لکه هغه موخ سره پنی ونه کو په نصیب کې بینه بیا لکه زما مور سره مونږ کو بیا لکه ډاکټر صاحب خبرې د لقمان صاحب خبرې وره دي جی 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 لکه مونږ ته سوال جو ماته ما بوزه ما راوسته زما بخپل باندې یقین نو تر اوسه پورې زما بخپل یقین نو چې اوس مې د غیلا توګه خپل کور ولا ممر یقین دی ولی نو ما یې دا خو څه خپل کو یقین نه کنا او یقین بدې نه چې نور ژوند پیسې کمې لګي نه نه په دې ریډیو کې امنا پیسې خود لته کمې لګي ما په سیمه کې ته کمې لګي کنا نور ژوند کې ډېرې لګي ما په دې ریډیو کې مې دا بس اډورټایزمنت کوي نن چې ما خپل مور ولده کې تاسو دا غیر خپل هم خبرې وګي نو زما مور بل اول د زین نه خېده نه شو الحمدلله اوس مون زم کوي او لکه مطلب دا غم ته دیو جن ما خپل کور ولا زه خپل امر عالم شهره زما دې مسلې حل پنځه شپږ ډاکټر مو غوښتل خو موږ زموږ د اسلام دل دی د خموت مینه نو دی وژن لکه مطلب د مونږ سره مرالو مو راکې دوست بالکل خره دغه جنا سره خبر ابره هم څه مسله وا جدي دا زنګونان نو چا ورته اقبال ډاکټر ورته بل ورته په سیمج کوته دا زنګونان دا اډو کې بدل کا ها اډو کې بدل دا دا کې غوټه غوند کې سیمې نو نو اغه الحمدلله زما مور لګ ډیر وا کم کول شي تقریبا هاف کیلومتر یاد شي ګرځې دیم شي خپل منظم په لاره باندې کوي ها ها کې به بناست مخه مون نه شو کوله جړل به مې دې په مې دې بنتهای بوج او سبې خړې نه شو نو لکه ډیر زیات لکه موږ ته مطمئنه شو نو دیو جن موږ او بیا اوس یواسي مور درا وسته ده کنور سو کوم مریضان دي خپل کور ولا ممر اوس ته زوزر بخپل امر غلې مو حتی زره کویت نه غلې نو جما مور ماته وي نو ما ملنډ دی کولی باغې فور ما نه اکثر کله کله موږ فیسبوک باندې راشو ولا چې د دومره مسافر موږ ګوري کنه او مسافر راته وایي موږ په کور کې دا بیمار دی خپل خو مسافر نه شو درتلای دا مریضان در لګو را لګلې دي نو مالګه دا وګه بلز ما کویت هم ډایرک دا نمبر وګه کوس په کالم تاسو ته کړی خو د دیو جن چې زما نور نو خو زما مور چې نه 100% الحمدلله موږ مطمئن یو او موږ خپل اول ځل یو سکور ولا تاسو مسله خپل باندې تا ویل زما زما د پوند او د خپل د دې ځین په بر در کوي چې کوټي واک وکما او د کور ولا مې دغه مسله ده یا به وزنی صحیح سبا یو خو ډاکټر صاحب راځي تاسو باندې خکړي الله دې تاسو مور خښوي دا الله دې بیا نه بیماری او دا تاسو تاسو کور ولا دې الله خکړي تمام مور زموږ سره راغلی او کو تاسو وینئ خو نه به خپل باندې تاسو ویل کنه چې تاسو ویل نه ان شاء الله دار سدي تاسو به ولې دروغ وایي ځکه چې دې د پاره تاسو پیسې لګوي وخت ورکوي هغه د سواد سر نه راغلی اسې نه راغلی ټینګ دغه بالکل ها کتونکو حبیبہ ھسپتال ہسپتال لکه تاسو راته غواړئ نو تاسو هم کولای شئ چې حبیبہ ھسپتال ہسپتال لراشئ د حبیبہ ھسپتال ہسپتال د رابطې نمبر دی 0313-985-1110 او بل نمبر دی 0306-985-1110 دا یو بل کس موجود دی تقریبا د سترګو مسله وګ څنګه د سر لګي خبرې کوم چې دا د کوم زینه راغلی سم سره السلام علیکم و علیکم السلام تاسو څه دی زمانو مجب خان دی عجب خان کوم زینه راغلی دا سوات نه سوات نه تم د سوات نه راغلی سوات کوم زینه راغلی قبل تحصیل نه قبل تحصیل نه ابل قبل تحصیل لمون درغلی ویډیو مې کړه په نت مې شیر کړه دا کنه تاسو به کوي تاسو چتا بیا قبل کې مونږ د ټاون چې دی کنه ټاون کې ورغلی نو راته پتا نه لګی دا چې کوم ځای دی او قبل ټاون دي سي دي او بیا دي سي خ خلک دی ولا چې سواد ډیر خ خلک دی مولې ډیر مینا راکړه په والله کې را پری خو دو په زور ته را تختې دی او دا مونږ دې سیمه مراشي نو مونږ دا ډیر قدر کوو مونږ ته تاسو ځان خو ولې نه دی به تاسو ته راکړه مسله صدا مسله دا ما مسله دا سترګې می غړیږي نه او دا ما د مې دی نه بیخي غړیږي نه سوځي قسم سره دا نه وای ټیم کې بیخي پټی شي غړیږي نه وسخه غړیږي وس په نظر خبره برز په نرسې نه دا سترګې دې خلکو ته لګي خو هم دا ورته سري سريم دي کنه
سری دیو جی سری دیو دل گدا مسله سوره وخت نه راغلی دا ددی خو تقریبا کال وشو کال وشو کال وشو سو وجه ډاکټر سو ډاکټر نو بډیر تل راغلی ډاکټر لا په خبر کوم مخبوز حسین ډاکټر نه علاج کوم هغه ټکی موجود دی زما سره او پسواد کې می ډاکټر یو هم نه دی پرې هغه سو کوئی الرجی دا سو کوئی داسې مرض دی سو کوئی د خوشکې نه راشي راغلی دی نه الرجی چې وی کنه دی اوسیز الرجی سړی ته پته لګی چې یا د هوا سره کیږي یا د خوب سره کیږي یا د خواږشي سره کیږي یا تریخوالی سره سره کیږي کنه دا څه کوم یو وخت استا باندې چې پاره کې د سوزر زیاتی زه وس د شپې په تیار کې خایم تیار کې خای او بل پرانا ته رڼا در باندې بدلېږي د نور رڼا را باندې بدلېږي د بل پرانا را باندې بدلېږي او دا چشمه مشمه تور نو سره استعمالي چشمه استعمال استعمال نه تور چشمه کې گزارې کیږي باقي بیا څه گزارې وایي خو خپل په کله راشي بیا کار نه کوي بیا سوای کوي بیا سوای کوي غړیږي نه جی او صحیح ده صحیح ده دلته نه خبر کړی حبیبہ ہسپتال نه خبر کړی دا څنګه ترور زوی دی او هغه راته دلته دړې وخت نه بل د تر زوی مې دی امیر سیو هغه ناس دی ولاړ دی هم بیمار دی هغه هم بیمار دی هغه د زړه بیماری ده نه خو ډېرو پیرونه راغلی دی صحیح اوس د انشاءالله د هغه مسله ښه کېدو غاړې ته روانه وه هغې ما ته وویل چې ته زموږ سره لاړ شه او د دې ډاکټر خپله به ور شو صحیح که الله پاک د دې سره شفا وکړي انشاء الله د صحت تاسو لندر کاله د تاسو او په نظر خو اثر نه پرې وتی نه نظر خو برابر دی جی بس دا غټه خبره چې نظر باندې اثر نه لیدلای ځکه چې نظر مو سره خراب شي بیا ډېره زیاته به دی دا نور کسان هم دي د دې سره وړي خبره ترې کومه د یو بل مشر موجود دی حبیبہ ہسپتال اسپتال لګ تاسو را ته غواړي او د رابطې نمبر ځان سره نوٹ کړئ حبیبہ ہسپتال اسپتال د رابطې نمبر دی 0313-985-1110 او 0306-985-1110 تاسو ما خبرې نه وي شوې مخکې نه مخکې شوې یو میاش کېږي تقریبا مخکې خپل بیماری کوم سوم دی راوستل بیمارو ځان کې فرق راغلی کنه ډېر څوک دې سره ما خبرې شوې دي دا خبرې به سره ځکه وکړم چې را دې کې فرق راغلی کنه دا راغلی ځکه چې کوم مریضانو سره زما خبرې شوې نو فرق تاسو خو به تکو کنه درته وایي چې تاسو مسله وو څنګه زما د جوړونو وره مسله په جوړونو باندې وای او راو په څه درته بل مې نن سوال د سکاله بلډینګ نه راښو ما په څه غرزې دلې ما نه به دم لا کې د خپل کې مې دا مسله نه جوړونو خو وسی او درس مې شي کې سلور مې شي هغه ټیم کې او هغه شو سٹارټ نه راغي علاج مې د دوی نه وکړلو په څه ډاکټر صاحب نه نو وس ان شاء الله غو جوړونو تر ختم شوي دي ختم شوي دي ان شاء الله 100% صحیح صحیح یو مې شته سلام مې یو مې شو راغوم دې وکړ علاج وس مې سره د خپې او د دملا هغه مسله د دې تاسو الله دې خبر یو مېشتې دوی دی خړا یو مېش مې دوی خړا سیدا یو مېش دوی دوی خړا ما سره مخکې خبرې شوې تاسو به کتلی او دوی وځ بده یو مېش کې د دوی جوړونه بیا په کې د کوم چې مسله دوی یاد کړی تیر وسور لس کولون را روانه او ظاهر خبره چې ټیم به وایي هغه ټیم وایي ډاکټر صاحب سره خبره وکړه لازم چې د خمه دې ډیر کړی او ډیر علاج بغیر علاج به بالکل ټیک ده کنه اوس مو ډاکټر صاحب سره خبره وکړه دا هغه دا ټیم علي دا ګوري حکم خلک دی اوري کنه پر ویډیو باندې غیر بس پیغام ورکای نه غوړو خدا پیغام ورکوم چې بس ډاکټر خټر خطر او راغله ډاکټر ماشاءالله الحمدلله زما خو سره خپل شي شفا و شو کنه نو دغه ته نور ته چې اسه په ځل نور راو بس کې مگر زه ډاکټر هم بس ما باندې یو جوړونه باندې کم سه کم 30-35000 روپۍ چې راکړو ولګولې خو هغه سو دلته روپۍ ډېر ولګې دي کم ولګې دلته بس په پیل ځلې 3000 روپۍ اخستو بس دا باقي ټیسټونه ارسو مکمل مکمل وګورئ لکه دوی ویل کنه ګورئ دلته پیسې هم کمې لګي روپۍ هم کمې لګي او ان شاء الله علاج به مم کیږي مقصد دا چې علاج پکې وشي خو بالکل چې علاج مم کیږي دا پیسې پر راوړې ورکې ولدا بیا خوند نه کوي کنه په یو زری دي 15000 ولګي خو چې علاج کوشش کرا چې مارکیټ کې ډاکټر مان اغېستي وي په یو ځل باندې 12000 روپۍ خواغه پر روپۍ دوایانو نه بغیر کو ها نه نه ټوټل نو هغه 4.5 روپۍ کې پر اخره نه غي زه الله دې دا زید الله خکا حبیبہ ہسپتال اسپیتال دې الله خکا کدون کو تاسو لم یا اوریدون کې زموږ سومره دی حبیبہ ہسپتال اسپیتال ورته غواړي نو درابطه نمبر ځان سره نوٹ کړئ 0306-985-1110 دا یو بل ځوان ناس ته کنه وختي راځي دا کنه ما شومان سره لوبي کوي راګي کنه ته پوسه کوم دې د کوم زین راغله السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو څه دی زرین خان زرین کوم زین راغله برابر باندې برابر باندې سواد تم سواد نه دا دسر راغله کو
هغه تاسو راغله ما وې چې دا دبل د ماشوم تاسو سره دی حضرت شو بیا د سره خبرې وکوبه لکه چې د دوی ا دې سره ما خبرې وکړلې کنه او الله دې خلری الله دې ادا زوی دې دای کسره زمي زوی رجی ما شاء الله الله دې درته خلری الله دې درته نه بیماری کتون کو اوریدون کو د نور چې سمره خلک حبیب هم په دې ہسپتال راځي کنه دې سره زما په خیال چې مخکې ما خبرې شوې صادرې پوغا چولې دې څنګه دې ډېره خبرې شوې څنګه شوې وس مخکې څنګه وس څنګه بالکل کله مې دې زوی نه تاسو کا تراش دا زوی دې را مخکې کړل تا دا نه دې دې شینواری صاحب سره ویلایو کوم چې څنګه راشه مې لو شو راشه خبر را سره وکړه چې تا نو څه دی یا بو دې څنګه ها نوم دې څه دی نوم خو ته وایې ګره کوچو کوچو نوم دې را ته وایې نوم دې څه دی ابو سفیان ابو سفیان ابو سفیان ته څه بیمار وې کا څو دې ها ابو دې څنګه شو ابو دې چې بیمار شي بیا به روپۍ چا نه اخلي پیسې به چا نه اخلي مزدوري بدل لسو کوي دبل ماشوم چا سره راغلی دا ګورم ته چا سره راغلی دان تا سره دا دې دې ته سم مساله دا شرماتی ہے مسر میں گرو کرتا نو صداي چې په ریډیو دی خلک خوا هوري چې په ریډیو دی خلک خوا هوري ماشوم بیا خوشحالي چې دا غي आवाज بیا په ریډیو باندې راشي کنه دا نور کسانم ولر دي چې دا السلام علیکم السلام علیکم سلام خیر خیر جوړ یریت برابر کوم زین راغلای سوات نه تم سوات نه راغلای دا غم والد د نور ملګر سره راغلای ها والد سے میرال د جتا سره ناس ها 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 دې ته مسله ده کنه ها دې ته مسله صحیح ده دې سره راغلای زه ټیک ده خیر ده بس هغه سره زما خبر وشلې کتون کو حبیبہ ہومیوپیتھک ہسپتال کې راغلی ټول مریضان چې دې سره زمونږ کوشش کوو چې را دې سره خبره تری وشي او کچري خبرې چا سره پکې ونه شي دا مقصد نه هر هغه کس سره مونږ خبرې کوو سوک چې د حبیبہ ہومیوپیتھک ہسپتال نه علاج کړای دی پاغي کې الله پاک سفر کرا وسته دی تاسو کولای شئ چې حبیبہ ہومیوپیتھک ہسپتال نه علاج وکړی د دوی د رابطې نمبر دی 0313-985-1110 0313-985-1110 او بل نمبر دی 0306-985-1110 دغه نمبر دی په دغه نمبر باندې تاسو رابطې کولای شئ